پولی شوي زړه د درد زړه کې زغملی نشم د پولی شوي زړه د درد زړه کې زغملی نشم نورې د زړه خبرې زړه باندې ساتلی نشم اجل مې خوري ځکه مې وینه په تودو راغلې نور مې د صبر دا ججوره په چاودو راغلې اجل مې خوري ځکه مې وینه په تودو راغلې نور مې د صبر دا ججوره په چاودو راغلې نور مخنیوی د نمرود خیلو د قوت کومه پاسم د ځمکې د خدایانو بغاوت کومه پوهه پې نه یم چې بد دي او که ښه روان دي د کلمې په نوم آزاد وطن کې څه روان دي پوهه پې نه یم که بد دي او که ښه روان دي د کلمې په نوم آزاد وطن کې څه روان دي زړه ته راتیر وطنه کله به دا وخت ووینم چې په خپل جون ستا د سیالۍ ځلنده بخت ووینم وطنه سوچ د سینه باندې لیوان ګرځي دا شوې ګټه به دې بیرته په تاوان ګرځي دلته قانون او عدلیه د امریت ښکار ده ځکه خو کل معاشره د لادینیت ښکار ده اخوا بدماشو او سرزورو له قانون بیل دی دې خوا مظلومو او کمزورو له قانون بیل دی نو د سپریم کورټ قاضي صاحب ستا ساګانې هم بل سره غوټې ښکاري قاضي صاحب ستا په ګورګوړي هم د چا ګوتې ښکاري د سپریم کورټ د مخې تله میزاني کوزه کا یا د دواړو اوږو ګاون شیرواني کوزه کا او دې سملو کې ناس غټخېټو ملا آئین لاوکو دې سملو کې ناس غټخېټو مو آئین لاوکو دې قانون سازو مو دستور پاباسین لاوکو دې مقدسو ایوانونو نه غوجل جوړ وي د واده کور وي پکې هر وخت غوبل جوړ وي که اپوزیشن دې په شور سبزي منډۍ جوړه کړي د اقتدار خاوند دې هم مجلي منډۍ جوړه کړي نو دې له نامزدې ورک شي ستا د مرګي شور وګرځه د اسمبلۍ پسته کرسۍ در پورې ور وګرځه او باچا لتا کو څوک هیله لري نو بد به کوي دا کام کستانه څه ګیله لري نو بد به کوي خواره د بل په اشارو لکه لولک ګډېږي لکه شادو د مداریانو په ډولک ګډېږي او د هوستګي شاعره خدای دې منډو باسه د هوستګي شاعره خدای دې منډو باسه د یار د ځنې اننګونه د دا شونډو باسه د بیدارۍ په ځای د دا بچي په سکو مین کړل څوک دې په خال څوک دې په شونډو اننګو مین کړل منم چې تا ته د دروغو ترشا جون خوږ دی خو ما ته سپینو ویلو کې دا خوند خوږ دی او بولې صاحب څنګه به بادرنګ ته کریله وایمه زه دې پې مړ شم خو دلته بدله وایمه چا کې چې ځای شته نو هغه ته به خپل پیر وایم دا مې ایمان دی چې خنزیر ته به خنزیر وایم د انبیاو وارثانو ته سلام کومه د انبیاو وارثانو ته سلام کومه د حق پرستو علماو احترام کومه خو دا بعضې مولایان مذهب ته زیان رسوي دغه د دین په جامه پټ دین ته نقصان رسوي دغه ناحقو زه ټوټې ویشلی یم دې د فرقو په اره باندې څیرلی یم دا د فرقو په زنځیرونو کې بندي چا کړم ته بریلې دې پنجپیري زه دیوبندي چا کړم شرخوښې نه مالیار شه ښکلې ګلستان تیار کا ګینې دوزخ تلو ته زمونږ نه مخکې ځان تیار کا او الله دې دې حاجي صاحب نم سا پټکو باسي بیا نشته رورې الله دې دې حاجي صاحب نم سا پټکو باسي دا چې په ګیره لاس وخي تسبونه ټکو باسي دا چې روان دی او په لاسو کې پنسې اخلي دا بډوره چې په روغو کې پیسې اخلي بشر نه زبرګ دی خو د زړه کور کې شیطان ساتي چینجي یې وخوره چې پردي کورونه روان ساتي او جمهوریت د صحافت په کالو ښکلې ښکاري یو صحافي د حقیقت په کالو ښکلې ښکاري دا ځینې صحافیان په خوله ګونګي کړې ربا که هدایت نه اخلي وخت یې د مرګي کړې ربا دا په چینلو چې لګیا وي ضمیرونه پلوري د څو روپو په بدله کې ایمانونه پلوري غواړم چې ټول د مظلومو په سر ډال جوړ شي د کونډو رنډو خویندو میندو د سر شال جوړ شي او اوس په آخره کې ګناه کبیره کومه
आखिरा की गुनाह कबीरा कौमा जर्नल से तासर पुटे मुनासिरा कौमा उस आखिरा की गुनाह कबीरा कौमा जर्नल से तासर पुटे मुनासिरा कौमा द जान अमान गौलम योसू पुख्तन अर्ज दी जमा मुहिम नप जमहूरी निजाम के फर्ज दी जमा दादर तसो कोई हुकूमत वाखला चौके संभाल का बादर लाश सरहदातों के सौके संभाल का पमशरिकी कर हद हिंद पारा कहर जुड़शा जुड़ू नमू गटा द काम द पारा पहर जुड़शा पाकिस्तानी मशपीले में द तंदिल रिका द वतनदार द मरे नती जंदिल रिका सजादुती सरपतली जगबर हक पुर तकड़ा जरी पदार के दनारदन नल हक पुर तकड़ा जरी पदार के दनारदन नल हक पुर तकड़ा